Go. د تخبه په وارد نمبر 1 کې د پخچا مکان چتر را پریوته د کور ټول خلک د چت د ملوی د لاندې راغله بالکل کتونکو د افسوسناک خبر تاسو ته در رسو د تخبه په وارد نمبر 1 کې د پخچا مکان چتر را پریوته د کور ټول خلک د چت د ملوی لاندې راغله په تخبه کې د یو پخچا مکان چتر را پریوته د کور ټول خلک د چت د ملوی لاندې گیر شو بالکل کتونکو د تخبه په وارد نمبر 1 کې د پخچا مکان چتر را پریوته د چت د ملوی لاندې د کور ټول خلک گیر شو په اطلاعات میلاوې دوه باندې د ریسک او ډبل 1 ډبل 2 ډیزاستر ټیم په مخه باندې اورسېده او امدادي کارروایي شروع کړه بالکل راتلونکي امدادي کارروایي شروع ده د ریسک او ډبل 1 ډبل 2 د ټیم ارکان لګیاوی د ملبي لاندې ګیر خلک راو باسي د تخبه په وارد نمبر 1 کې د کچا کور چتر پریوته د ملبي لاندې له کور ټول خلک ګیر شو ریسک او ډبل 1 ډبل 2 د ټیم ارکان لګیاوی د ملبي لاندې ګیر شوی زخمیان راو باسي او هسپتال ته رسېږي